السلام عليكم دوستانو، من زمان په لونه کری کې روړ ډېر لوی بحران ورېږي یار. او تاسو دا کته شي اوبو سیوا شوي دا وړ راغلی دی، او روډونه لارې ولې چې کمی دي که نه، نو ټولې متاثره شوي دي. په هغې باندې تګ نه کېږي، ګوره دا مونږ پیدا روان یو او چترې مو راغستې ده. نو تاسو دا کته شي ډېر زیات باران شوی دی. او بل خبر دا په دې ورځو چې دی نو په دې سایډ روډونو باندې تلل نه دي پتا، ځکه سلایډنګ کېږي او باران ډېر زیات باران شو. پرون نه داسې باران روان دی، پرون ماښامه او تر اوسه هغه شان تلا ورېږي. او الله تعالی دې مخکې خیر کړي، ځکه چې دلته چېرته هم باران نه کېږي، خامخا څه نه څه نقصان جوړوي. نو اوس دا تاسو دا نظارې کتلی شي، دا زما په بیک باندې ور دیږي. دا اوبو ډېر انتہائی سیوا شوې ده، دا مونږ ته د حیدر آباد نه دې غټه روان یو په دې روډ باندې. نو راځئ را سره مخکې وګورئ، لاره ته ښایو، روډ ته ښایو. راځئ تاسو دا کتلی شي، دا خلکو چې دی نه ډنډه جوړه کړې ده په دې کې. په دا موسم کې نه په دې کې دا ایلې راځي او دې ډنډو کې سهار کې کینی. نو بیا راځي خلک دې ښکار کوي. تاسو دا اوبه کتلی شي، دا اوبه راځي سارې کړې او سهار کې دې کې دغه ایلې راځي دلته لېږي میرا خلک ښکار. تاسو دا کتلی شي، دا زمونږ د دڼۍ د علاقې چې کوم دی دا روډ او فل دی، او په کار ده خلک اوټونه ورکوي یاره وایي بس مال دا وکړه مال دا وکړه. اتفاقی کار څوک نه کوي، چې راځي لکه موږ له روډ په کار دی، موږ له پل په کار دی، دپاره لار په کار دی، دپاره هیڅوک هم نه روځي، ټول خپل مفاد دپاره اړم دي. او یو څو ورځې مخکې زمونږ په علاقې یو ماشومه چې وه دوه ماشومانان وو، هغه د اختر سودا دپاره تلو او دقسې د پل نه. تاسو دا کتلی شئ، د اوبو ته هم کتلی شئ، هغه راوغورځېده. نو هغې کې یو چې دا ایکسپایر شو، بل زخمي شو. نو که تاسو وګورئ زمونږ د روډ یعنی د روډ پل چې دی نو هغه هم حالت خراب دي، او چې پیاده ځي نو هغه له پل هم خراب دی. او د خلکو له سوچ پکار دی چې اجتماعي سوچ وکړي او ځان له داسې د پل د دې دپاره یو شي، اتفاق وکړي، نو د هر څه برابر شي او داسې خاطرې به بیا نه را مخکې کېږي.